فضایي مخلوق فضایي مخلوق یا په انګلیسي کې ورته الاین وایي. هر هغه ژوندی موجود ته وایي چې د ځمکې په اتموسفیر پورې اړه ونه لري. د الاین معنا بیګانه او یا پردی افاده کوي. انسانان په دې باور دي چې د دې بې پایانه کائناتو په ستوریو، سپوږمۍ، سیارو او کهکشانونو کې حتما الله جل جلاله زموږ په شان نور موجودات هم پیدا کړي او د دوی د پیدا کولو لپاره انسانان تر فضا پورته کیږي. بشریت د دوی په پیدا کولو کې لالهاندې منډې وهي. آیا الاین یا فضایي مخلوق په رښتیا هم شتون لري؟ د دې پوښتنې د ځواب لپاره هم د قرآن او هم ساينس له نظر ورته ګورو. لومړی ساينس د فضایي مخلوقاتو په باره کې څه وایي. د آسمان لړزه دغه پیښه له تعجب څخه ډکه پیښه وه. په 2015 د می په 11 نیټه د سنګاپور، انګلند، کاناډا، دوبۍ، اوکراین او ځینو نورو هیوادونو کې یو ډول تیز وحشتناکه اوازونه له اسمان څخه خپاره شول چې په ډېرې چټکۍ سره بیرته ورک شول. دغه موضوع د خبرونو سرټکی وګرځېده چې په غالب ګمان دا د فضایي موجوداتو کومه یوفو یا فضایي بیړۍ وه چې دوی پکې شیان یا بل څه انتقالول. د مصر اهرامونه چا جوړ کړل؟ دا اهرامونه له نن څخه 4580 کاله مخکې جوړ شوي دي چې په اوسط ډول 1.46 متره جګوالی لري. د دغو اهرامونو وزن 6 میلیونه ټنه دی او تر ټولو غټه ډبره د پاچا د سالون لپاره کارول شوې ده چې وزن یې 80 ټنه یا 80,000 کیلو دی او له 800 کیلومتره لرې سیمې څخه راوړل شوې ده. نو واضحه ده چې دا کار یو بل مخلوق کړی چې له موږ څخه ډیر پرمختللی دی او د اوسنۍ نړۍ پوهان دا مخلوق فضایي مخلوق بولي. په 1871 میلادي کال کې د امریکا فضایي څېړنو ادارې د اپولو 15 ماموریت چې ډیوډ سکاټ او جیمز آرون دوه ساینس پوهانو پر مخ وړ د سپوږمۍ پر سطحه یو نااشنا قبر ولیده، خو بدبختانه چې دوی پر دغه قبر باندې څېړنې ونه کړې او دا ماموریت بریالی شوی نه دی. خو ساینس پوهانو دا قبر د فضایي مخلوقاتو بللی چې شاید دی د استوګنې دایمي ځای وي او یا دوی هم د انسانانو په شان د څېړنو لپاره سپوږمۍ ته راغلي وي. آیا فضایي مخلوقات په مریخ کې شتون لري؟ د امریکا 45 سلنه خلک د فضایي موجوداتو شتون په مریخ کې ښیي. ایلان ماسک هم د دوی شتون په مریخ کې تایید کړی. د ناسا کارکوونکي وایي چې د مریخ څخه داسې شواهد لري چې هلته وچ سمندرونه، منرالونه او د میتان ګاز شتون لري. نو له دې څخه ثابتېږي چې فضایي یعنې بیګانه مخلوق شاید په مریخ کې شتون ولري. اوس راځو د قرآن کریم له نظره د فضایي موجوداتو شتون ته. الله جل جلاله د هر خلقت شوي مخلوق یادونه په قرآن شریف کې کړې ده چې ځینې یې مخفي او ځینې یې ښکاره دي. دې کې موږ هیڅ شک نه لرو چې کائنات لوی جوړ شوي دي. انسان یوازې 5% د الله جل جلاله جوړ شوي کائنات پیژني. نور باقي د انسان له وسه تر اوسه پورې وتلې ده چې د خدای جل جلاله پیدا کړي مخلوقات وپیژني. د سورة صاد په 2 آیت کې الله جل جلاله فرمایي موږ اسمان، ځمکه او دا دنیا چې د هغې په منځ کې ده بابیزه نه دي پیدا کړي. همدارنګه نور داسې آیتونه لکه سورة فاتحه ثنا او صفات یوازې د الله لره ده چې د ټولو کائناتو پالونکی ده. که پورتني آیت ته فکر وکړو، دلته د ټول کائنات یادونه شوې او پالونکی یې هم الله جل جلاله دی، یعنی یوازې موږ نه یو بلکې په کائناتو کې د نورو موجوداتو شتون هم تاییدوي. ډیره مننه چې د دې ویډیو تر پای پورې مو زموږ ملتیا وکړه. که مو له داسې ډول ویډیوګانو سره مینه وي نو زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه فعاله کړئ ترڅو زموږ له نوي ویډیوګانو څخه خبر شئ. زموږ په یوټیوب چینل کې د فضایي مخلوقاتو په اړه نورې ویډیوګانې هم شتون لري، نو هغه هم له لاسه مه ورکوئ. تر بلې ویډیو پورې ښې چارې او ښه ژوند.